زه ستاپ ذات او شخصیت کې غرضی نه یم زه ستاپ ذات او شخصیت کې غرضی نه یم په نظریاتو به خبره کوم واخه دې ده زه ستاپ ذات او شخصیت کې غرضی نه یم په نظریاتو به خبره کوم واخه دې ده صاحب یو سوال درته کوم فتوا باندې لګی صاحب یو سوال درته کوم فتوا باندې لګی په دې حالاتو به خبره کوم واخه دې ده لا محدود او لا مکان قصه صوفی تپریدو د لا محدود او لا مکان قصه صوفی تپریدو په موجوداتو به خبره کوو او د پخپل خاورا اخیره شعر دی پخپل خاورا خپل اختیار د پاره دوانه کینو پخپل خاورا خپل اختیار د پاره دوانه کینو په امکاناتو به خبره کوو خیر